د لوی سپیڅلي څښتن تعالی په سپیڅلي نامه چې ډېر مهربان او رحم لرونکی دی. ملګرو، نن به در سره د عمران خان په هغه تقریر یا وینا باندې خبرې کوم، او هغه وینا به هم تاسو سره دلته په دې دغه کې درښکاره کوم د فیسبوک د لارې. بیا به هغه زه پښتو ته ژباړم، هغه به زه ځای په ځای باندې ودروم، او هغې ژباړه به ستاسو سره شریکوم. هغې څه ویلي دي؟ بیا را سره یوه بله ویدو هم ده چې هغه کې دغه دوی یو څو ورځې د مخه، بلکې دوه ورځې د مخه، د کلچر ډے په نوم باندې دوی یو ایونټ د دوی وایي پنجابیانو د پښتنو دپاره لمانځو. نو هغه باندې دوی څه ویلي دي؟ هغې پسې بیا ما یوه ویدو جوړه کړې، دغه دواړه مې یو ځای کړي دي، نو په هغې به هم لنډه تبصره لرم. بیا خو راساسې به هم خپله خبرې کوي. خو لومړی چې دی، لومړی زه د عمران خان هغه وینا چې په یونایټډ نیشن ته وایي، څوک د ملګر ملتونه هم وایي، او دوی ورته اقوام متحده وایي، هلته چې کړې ده هغه در سره اوس شریکوم. تاسو دا واورئ، زه درته بیا ودرومه، او په هغې باندې به خبرې هم کوو، او هغه به درته زه ژباړم. Mr. President, I want to talk about Afghanistan. The current situation in Afghanistan, for some reason, Pakistan has been blamed for the turn of events by politicians in the United States and some politicians in Europe. From this platform, I want them all to know the country that suffered the most, apart from Afghanistan, was Pakistan. ملګرو، عمران خان تر دې پورې دا وایي چې د نورو هیوادونو لکه غربي هیوادونه چې دي، خپل امریکا ده، او دا نور هیوادونه چې دي، دوی مشران یا دې سیاستمداران یا سیاستوالي دا فکر کوي چې د افغانستان په دغه څه چې دا تیر شروع دي، څو کلونه راسې په دې کې د پاکستان لاس دی، او څه چې تیریږي دې کې دوی ډېره مداخله کوي. بلکل دا یو حقیقت دی. خو د دې نه وروسته څهکه دا څه وایي، بیا وروسته هغه تبصیرې ځای چې را شي، بیا هغه زه پرې تبصیره کوم. اوس مې سب تاسو دغه ځای پورې وژباړو. When we joined the US war on terror after 9/11, 80,000 Pakistanis died. خدا د سی وای ګوره، دا دومره سپیسترګي او دغه دا وای چې کله مونږ د 11 سپتمبر نه وروسته د امریکا دغه جنگ یا د ترګرۍ دغه جنگ مونږ مرته لکه ور داخل شولو یا ور سره یو ځای شولو د امریکا سره، دا هغې نه وروسته وایي 80,000 پاکستانیان د دوی په دغه باندې، لکه د دې په وینا باندې، ځکه دا خو هغه ژباړه ده، 80,000 پاکستانیان وایي دا هلاک شولو یا مړه شولو. خو زه دوی ته دا وایم چې دغه 80,000 دغه پاکستانیان هغه نه وو، هغه پښتانه وو، ځکه چې هلته چې دی لکه سیاست جوړونه هغه د پنجاب په لاس کې ده، او هغې چې دی لکه دغه جنگ ته چې ور داخلېدل د امریکا او د طالبانو د ختمولو په خاطر باندې، هغه دې په خاطر ور دغه شي وو چې په هغه وخت چې کله مشرف کودتا وکړه او په حکومت کې راغی، نو د پاکستان اقتصاد ډېر کمزوری و، او مشرف هم په یو ډېر کمزوري حالات کې و، نو د خپل د اقتصاد د کولو ښه والي په خاطر باندې هغوی امریکایان پیسې واغستلې. هغه بره ویدو سره زه بیا دغه کوم، او په دغه جنگ کې د امریکا څخه طرفداري وکړله. زه دا نورم دا به لږه نورم تاسو ته واورم، بیا زه په دې باندې خبرې کوم، دا لږه لږه ته دغه کوم، بیا زه پرې خپلې خبرې کوم. $150 billion was lost to our economy. There were 3.5 million internally displaced Pakistanis. وای درې نیم میلیونه پاکستانیان چې دي، وای دا خپله په داخل کې چې دی د یو ځینې بل ځای ته کډوال شولو، نو دغه کډوال چې وو دا صرف قبایلو، ځکه چې دوی په قبایلو باندې ډېر سخت بمونه وغورځول، په سواد کې ډېره بمباري وکړه، د پښتنو کورونه وران کړل، او دې ته یې مجبوره کړل چې دغه ځایونه کډې وکړي او خپل ځایونه خوشي کړي. نو دا به زه لږ نور هم دغه کومه چې تاسو پوره واورئ. Pakistan was a frontline state in fighting against the occupation of Afghanistan. ګوره دې ځکه دا وایي چې په اتیاوم کلونو کې پاکستان چې دی د افغانستان چې کله قبضه شوی، نو هغه په هغه اولنی هیوادونو کې و چې
د دوی سره ودرېدو او د دوی د ازادۍ د پاره جنگ کوي. وګوره دا دومره یو یا خو د ناپوهۍ نه دا خبره کوي یا نه پوهېږي. یو خو دا داسې و چې په هغه وخت کې لا روسان راغلي نه وو چې د پاکستان دغه پنجابي آرمی یا استبلیشمنټ داسې یوه پالیسي غوښتله چې جوړه کړي په افغانستان کې، خاص کر اسلامي مذهبي ګوندونه چې هلته پاڅون نه وکړي. دا وخت د حکومت خلاف د سردار داود حکومت و، ځکه هغې و په وخت کې چې کله په خبای په پښتونخوا کې د پښتنو ازادي غوښتله او بلوچانو ازادي غوښتله، نو سردار داود د هغوی طرفداري کوله. نو دوی کوشش کوو چې بله لاره خو نشته، نشنلیزم د لارې خو هغوی هلته لاسوهنه نشي کوله. نو د سردار داود په وخت کې دوی جمعیت اسلامي او ځینې نور اسلامي ګوندونه او هغوی مشران راوستل په پاکستان کې ولې ځایونه ورکړله، او بیا د دې ته دا لاره برابره کړه چې په افغانستان کې تخریب وکړي، کورونه وران کړي، د خلکو پلونه وران کړي، او هلته چې برقونو پایاګانې راچپه کړي، تلیفونو پایاګانې راچپه کړي، دا ورانکارۍ دپاره یې تیار کړي وو. بیا چې کله روسان راغلو نو دوی داسې نه چې د افغانانو دپاره یې دا کار کوو، بلکې د امریکې ډالر را روان وو. هغه بره بیدو ما سره شته، بیا ته زه هغه نشروم یا خبروم یې درته. نو د هغې په خاطر باندې دوی هغوی سره ودرېدل. ته څوګوره وایي د افغانستان د ازادۍ په خاطر باندې، خو دا بیا وروسته نور څه وایي، زه بیا هغه ډېر مهم دی چې هغه پکې واورو، ځکه دا Pakistan and the United States trained Mujahideen groups to fight for the liberation of Afghanistan. Amongst those Mujahideen groups were Al-Qaeda, were various groups from all over the world. They were Mujahideen, Afghan Mujahideen. These were considered heroes. President Ronald Reagan invited them to White House in 1983. And according to news items, he compared them to the founding fathers of the United States. They were heroes. Come 1989, the Soviets leave. ګوره چې کله روسان راغله دا خبره سمه ده، بیا امریکا دوی سره مرستې کولې، او دوی هغه مرستې څه خپله اخیستلې چې دا وخت د مجاهدینو ته ورکولې چې د افغانستان د ازادۍ په خاطر یا خپلواکۍ په خاطر باندې هغوی جګړه کوله یا جهاد یې کوو. هغه صحیح و، ځکه چې هغه صحیح خو دوی خو نه کول، ومه کوم نور چا کوو. دوی هغه روسه خبرې چې راځي، بیا زه په هغې غواړم چې هغه دوی څومره منافقت کوي، هغه د دوی هغه منافقت باندې به دزویم چې دوی وایي چې موږ هغه اولني خلکو چې د افغانستان د ازادۍ په خاطر موږ دوی سره دغه کوله، چې هغه بیا بیا راځي، بیا د هغې خبرې ته ولزه جواب ورکوم. خو دلته دا خبرې به لږ نور هم تاسې واورئ چې هغه ځای راشي. So do the Americans abandon Afghanistan. Pakistan was left with 5 million Afghan refugees. We were left with sectarian militant groups which never existed before. But the worst cut of it was that a year later, Pakistan was sanctioned by the US. We felt used. Fast forward 9/11, Pakistan is needed again by the US because now they're US led coalition is now invading Afghanistan and it could not happen. ګورادي مخکې ویلې چې موږ د افغانستان د ازادۍ په خاطر باندې، خپلواکۍ په خاطر باندې امریکایي حکومت کوي، او موږ د افغانانو سره مرسته کوله. اوس وایي چې کله بیا 11 سپتمبر وشو، نو چې کله کوئلیشن دا دغه چې دی لکه دا ناټو او امریکایان او دا، نو هغوی سره بیا موږ مرسته وکړه چې افغانستان بېرته قبضه کړي، اشغال کړي. وګوره دا دومره منافقت دی، ځکه تا مخکې ډالر اخیستل د افغانستان د خپلواکۍ په خاطر باندې، تاسو جګړه کوله، خو چې وروسته نور ډالر واغستل بېرته د افغانستان د اشغال په خاطر باندې، بیا هم دا تاسې مرسته کوله. ګوره په دواړو طرف کې تاسې صرف د ډالرو په خاطر باندې دا کارونه کړي دي، لکه او بیا وایي چې په بیا چې کله په نه هاتې کې کله چې امریکایان لاړه او مجاهدین کامیاب شو، نو بیا په موږ باندې دوی امریکا او نورو هیوادونو سینکشن ولګوه. هغه په تمه دې په خاطر لګولې چې تاسو هغه وخت اتمي دماکه کړې وه، هغه کوم بل شی نه و، هغه د هغې په خاطر شوی و. هغه ستاسې خپله کورنۍ مسله، خو د افغانانو مسله دا وه چې تا چې مخکې ویلې چې موږ د ازادۍ په خاطر هلته افغانانو سره سپورټ کول، او بیا د بیا دوباره تاسې امریکا سپورټ کړه چې بیا د افغانستان دوباره اشغال کړي ستاسې په خبره باندې. نو ګوره دلته تاسو څومره د ستاسې فوجي د پنجابي آرمي چې کومه پالیسي جوړوي، دوی د خپلو ډالرو ګټلو په خاطر باندې لکه څومره منافقت او د دغه کار اخیستلی دی. زه به ستاسې دې خبرو ته نور هم دوام ورکړم چې نور څه وایي. Without Pakistan providing all the logistical support, what happened after that? ګوره وای چې کله افغانستان اشغالې دو، نو موږ ټول لوجستیک سپورټ چې ټول موږ ورکو، لکه دوی درې اډې ورکړي چې دا غوښتنه تقریبا
او پنځوس زره دفعه پروا شوې ده. هغه هم د دوی ځنه شوې ده، هم د دوی ځنه به افغانان بمباري کېدل. نو دغه لوجستیک سپورټ هم دا و، لار هم د کراچۍ د بندر نه وه، دوی ته به دغه لوجستیک سامانونه راتلل ناټو امریکا ته. نو وګوره، دا دغه ځای د مولیانو منافقت، دغه ځای د پنجابیانو منافقت، دا ټول چې دي دا په منافقت باندې روان دي. افغانان باید نورو د دوی په دغه منافقت باندې وخیر شي. The same Mujahideen that we had trained that fighting foreign occupation was a sacred duty, a holy war or jihad, they turned against us. خبه وای وای چې دغه وخت کې مونږ ځکه چې هغه وخت کې چې مونږ دغه مجاهدین چې وو هغه سره مونږ مرسته کولای هم تربیه کول، نو هغه نه بعد وای بیا چې کله مونږ دغه د امریکا جنگ کې ور داخل شولو، نو خلک زمونږ په خلاف باندې را پاڅېدل، نو خلک به زمونږ خلاف شولو. نو اتمن ځکه دغه قبایل او د فاټا پښتانه چې وو هغه پیښ شولو چې پنجاب منافقت کوي، امریکایانو ته اډې ورکړي د ځین هغه پښتانه او مسلمانان وژني، نو دې په خاطر باندې دغه ځای قبایل او پښتانه ستاسې په د پنجاب په مقابل کې را پاڅېدل. او هغه هم به تاسو دومره پنجاب دومره د هوښیارۍ نه کار واغستو چې ماغه د امریکې نه بې پیسې واغستلې، دغه ځای نه هغه ټول هغه کوم چې اکمالات و هغې واغستل، کوم اسلحه چې وه، کوم مهمات چې وه، هغه بیا د امریکا نه واغستل. همدغه پښتانه د پاټا او د قبایل او د سواد دا یې بېرته بمباري کړل، او د ماغه امریکا نه پیسې واغستلې. او په اول ځل باندې دوی په دې کې کامیابه شولو چې دغه چې دی د تورخم خط باندې یا د تورخم لاین باندې دوی اغازغن تار وغځي، هغه پیسې هم امریکا نه واغستلې. په دې چارې ته واغستلې چې په افغانستان کې دا کوم هغه وخت کې خو دې طالب ته طالبان ته تهرهګر ویلې چې دا در تیریږي او خواته د ستاسې سره جګړه کوي. نو د دې جګړې او د دغه ځین د دغه لین د تېرېدلو په خاطر باندې تاسې مونږ به پیسې راکړئ چې مونږ دغه باړ یا دغه اغازغن تیر دغه ځین تیر کړو. کنه دا خپله دومره ضعیبه اقتصاد باندې دوی دغه بار نشو تېرولی. نو دغه څه چې و دغه پیسې هم دوی په چارول کې د امریکې څخه واغستلې او دغه بار یې د پښتنو په منځ کې تېر کړو. زه هغه لنډه بله ویدو د خوب نه ځکه بیا زه نور وخت نه نیسم، یوه بله ویدو ده هغه ما جوړه کړې ده، ډېره زبردسته ده، تاسې راسره وګورئ. که خوښ هم شله بیا دا نورو خلکو ته هم ورسوئ در سره چې نور پښتانه هم وګوري دوی دغه د کلچر ډې ورځ باندې څه وایي. او بیا وروسته ورسره ما خبره ویدو یو ځای کړې ده چې هغه خپله دوی ته جواب دی، او هغه هم کېدای شي یو ځای کې زه ودرم زه په لنډه باندې تبصره وکړم. دا واورئ چیز کیا ہے پشتون کلچر کی؟ وہ بھی پسند ہے مجھے کہ جب وہ مذاق کر رہے ہوتے تو بھی لگتا ہے کہ غصہ کر رہے ہیں. اچھا ویسے پشتون بڑے هغه چې ما ویدو جوړ کړل هغه دنده راسا سیب ته خبرې کوا چې زه هغه دغه چې دی زه به دغه ویدو دغه کوم تخپل مایک واس که ته خبرې وکړه زه به هغه ویدو درکړم بیا ډېر زر هغه زه پلی کوم. چې کله ما هغه شروع کړه بیا ته خپلې نه مایک ساغه بیا قطع کوم ځکه چې ډېر ضرور دي. سلامونه او احترامات ټولو دوستانو ته، الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. نو زماني صاحب دا یوازې د نن ورځې خبرې نه دي، دا تر دا کے حوالے سے ایک اور بات بھی آپ کو بتا دیں کہ پشتونوں کی پاکستان سے محبت کا بھی کوئی اس کا کوئی مثال نہیں ملتی. وہ بھی مطلب میرا پیدا پشتونوں کے حوالے سے ایک اور بات بھی آپ کو بتا دیں کہ پشتونوں کی پاکستان سے محبت کا بھی کوئی اس کا کوئی مثال نہیں ملتی. وہ بھی مطلب وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک خردماغی آ جاتی ہے اگر وہ پاکستان ګوره دا وای وای دا د پښتنو دومره محبت دی د پاکستان سره وای او خر دماغي په کې راځي چې کله د پاکستان نوم واوري سب ته کوم درګه خدا تاسو پر بیان نشر کوم ځکه دا زړه ډیر جالب دی. سه محبت کا بھی کوئی اس کا کوئی مثال نہیں ملتی. وہ بھی مطلب وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک خر دماغی آ جاتی ہے اگر وہ پاکستان کے خلاف یا پاکستان کی قوم کے خلاف کوئی بات ایسی سنیں گے تو پھر آپ پشتون سے ګوره وای چې د پاکستان خلاف کوم خبر واوري وای بده کې یو خر دماغی راځي نه سوچ نه کوي چې دا نفر شته د حقیقت وای دروغ وای څنګه وای خو بس په دوی کې وای خر دماغی راځي کنه لکه چې سړي ونه شي خر دماغی پکې راځي ځکه دا دې چې دې د دوه دا ډېر صحیح دغه په کړی دی سوچ صحیح کړو. نو دغه خر دماغی چې دا دا ځې زبې کور به دغه ځې کې به وره به دا نور ویدو د سبې ز خوش کوم به دغه کو به خپل هغه نور ویدو شاته سی وګوره جالب ده ګوره اس کا کوئی مثال نہیں ملتی. وہ بھی مطلب وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک خر دماغی آ جاتی ہے اگر وہ پاکستان کے خلاف یا پاکستان کی قوم کے خلاف کوئی بات ایسی سنیں گے تو پھر آپ پشتون سے بچ نہیں سکتے بھائی. یہ یا آؤ نا یہ میرے ساتھ کسب جمال صاحب کھڑے ہیں آپ کو تفصیل سے بتا ہمارے فاٹا میں پختونوں کے جنازوں پہ ڈرون اٹیکس ہوئے
لومبه د پاکستان تګلار دا و چې امریکای ته ویل تاسو ډرون حمله کوي موږ به اعتراضونه کوو هماري شادیوں پر ڈرون اٹیکس ہوئے بچے باسکٹ بال کھیلنے ڈرون اٹیکس ہوئے لومبه د پاکستان تګلار دا و چې امریکای ته ویل تاسو ډرون حمله کوي موږ به اعتراضونه کوو وہ فٹبال کھیلنے ڈرون اٹیکس ہوئے مدرسوں میں بچے قرآن حفظ کریں ڈرون اٹیکس ہوئے لومبه د پاکستان تګلار دا و چې امریکای ته ویل تاسو ډرون حمله کوي موږ به اعتراضونه کوو سکولوں پر ڈرون اٹیکس ہوئے بازاروں پر ڈرون اٹیکس ہوئے لومبه د پاکستان تګلار دا و چې امریکای ته ویل تاسو ډرون حمله کوي موږ به اعتراضونه کوو اس بات پہ اس وقت اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ فاٹا محمود خان چکری صاحب کان کھول کے سن لیں فاٹا پاکستان کا حصہ تھا فاٹا پاکستان کا حصہ ہے اور فاٹا پاکستان کا حصہ رہے گا انشاءاللہ پاکستان دا تیرو دیر شکالو رئیسی دا امریکی پا امداد روان دے کل چی روس افغانستان تلارو نو پا بیلینونو ڈالر پاکستان تلارو لما پا خیال خو پاکستان دا امریکی پا مرستو جوندے دے دا چې دا خبرې کوي او دا ډېر جذباتي شوی دی په دې کې هم خر دماغي راغلی و ځکه محمود خان به څه ویلي وو او دا سند به رالیونی شوی و نو دا خر دماغي رښتیا و چې دې کې دا خر دماغي راځي اول په دې کې راغلی و علي محمد دی که داسې یو عجیبه نوم یم دی د دې مانې قدم بیر شو خو وفاقي وزیر دی نو دا چې دی دا هم ډېر خر دماغه دی ځکه چې د پاکستان په اړه څه واوري داسې سوچ نه کوي چې دې کې د پښتون ګټه شته که نه شته دی خو په دې کې خر دماغي پکې راځي او هغه د بوټ د پاره یو یو ورځ یو نتا کوي دا به بوت پالیش ډیر کوي بس هغه د فوج د پاره بوت پالیش نه دا شروع کی نو دا پوره خر دماغه ده دا ماغه د هغه پښتنو نه دی چې مکمل خر دماغه خر دماغه کیده را اساس به خبرې د کوزه کوي د واس کسې شو مایک مدرا بند کړی دی ځکه مایک دی شور کو ځکه مایک دی بدرزه واس کوم زه صحیح شو زاوس خلاص صحیح شو نو دا خبر بالکل صحیح دی دا یو دا پختانم متاسفانه چې یو نیم دا قصه دغه په کې شته عادتونه په شته مکه دي نه چې ځان خبر کی موضوع باندې ځان پی کی او بس هغه وردان ګور باندې لکه هغه په یو څو باندې مکه چې په کابل کې یو جنې و د فرخندې په نوم باندې چې هغه یعنی فقط د دې په نوم باندې چالتو ول چې دې قرآن شریف ته توهین کړی دا د سنو هم شخصي چا سره کوم دغه سره وا هغه چې خلکو غږ کړی دی ول چې بس اله چې دغه غزا د چې دغه چې اله کافر ده نو هغه کلاروي بس ورزي او وردانګي په دا نور پښتنه نه کوي چې واور را څوک ده دا ولې ده نو دا خبره بالکل صحیح دی کی شک نشه ده نو رازو زماني سه تر کله چې زه د راغړ شوی ما د سپرزان پیښوي ما نو زمنګر افغانستان چې څه موضوعات دي زمنګ یعنی دوی هم نوم زمنګ سره د پاکستان آشنا دي د ټول افغانانو که چې موږ نور هم دي هم سایګان هیوادونه لرو مثلا د ایران دي خو ایران هم یو خلک سره د غلي بلد دي ترکمنستان دي تاجکستان دي ازبکستان دي چین سره یو لږه غل سرحد لرو یعنی هغه نور ته دومره دغنی دي ولی پاکستان ځکه چې پاکستان زمنګ خو یعنی د دغه وسنی جغرافیا چې دا د تقریبا زمنګ خپل خاور د زمنګ قوم د زمنګ ملیت د زمنګ پښتانه دي ځکه زمنګ سره دغه ټول سره دغه موضوع سره تر اوسه پورې د سي تازه ده یعنی هیڅ وخت دا به نوم لیکي ځکه چې دا د ملت موضوع ده نو تر هغه وخت نه پورې چې دغه پنجابین د زمانې سه په مختلفو اشکالو باندې په مختلفو چل ول باندې دا دیو داسې منظم سیستم لري په خپل دولت کې پرې په دغه سیاسي چوکاټ کې مولانو سره ما خپل لارې لري دیو نور سره خپل لارې لري چې څنګه وکړي شي چې بس په یو پالما باندې یا د امریکانو پیسې واخلي یا د عربونو واخلي چې دا ته د پښتنو باندې چې سره کوم معاملې کوي بیا هغه خپل لارې جوړي یعنی دیو دغه ټول سیستم هم دغه سي فورمولیټیک جوړ شوی دی هغه به یو څو موده یې هغه خبري بیا هغه سیوري کې شي ولې د هغه خپل هدف ته رسیږي نو متاسفانه دغه دا مشکل شته دی او دا فقط یوازنه کار چې د دې مخه نیول کیږي او د دې ټولو دغه کیږي هغه د پښتنو کې شعور پیدا کول دي ځکه پښتانه باید په ځان پیشي په خپل قوم پیشي په خپل ملت پیشي په خپل ژبه پیشي په خپل جغرافیا پیشي په خپل ګټو پیشي بیا په وخت کې نو دغه پښتانه دغه د دې دغه نوځي یعنی یو لارو ته پیدا کیږي
نو په مجبو کې دا مشکلات شته د زماني سیم نو زم د سړي خبرې نه لرم لشن مریض غوند مې ما نه نه بس کومنت کولو نو څرګندونه بیا به خیر څه کیږي څو کومنت یا څرګندونه لولم دا ابراهيم خان رور لیکري دي او اصلي خبره دا ده چې امریکا پنجاب د پښتون افغان د بربادي او بدنامه کولو کوشش جاری ساتلې ده بس موږ افغانان پښتانه ناپوه یو بالکل ان شاء الله تعالی زمونږه لکه مو په هدف هم دا ده چې کوشش وکړو چې پښتانه لکه د زنو دغه د دې چې کوم سیاست دی دا غي څه خبر کړو نو بس لکه بل خاص مقصد زمونږ شته چې ترازو دا وخت ورکو د همدې په خاطر باندې ورکو نو ان شاء الله تعالی زکه چې اوس خو لکه د هر چا سره دغه میډیا شته مونږ کولی شو دا په خطو باندې وکړو په د پښتنو د یووالي لپاره د پښتنو د رای خولو لپاره د خپل غږ رسول دوی ته خپل دغه تیر تاریخ دغه را پیادول دا باید د هر پښتون دغه کار دی او دا باید وکړي نور نو دغه مرګرو چې دا کوم دغه راګری دي دا به زه یو څو د نیو يم دی عنایت رو لیکلی سواتی وای پنجاب پښتون وطن د مذهب د لارې پاچاهي کوي بالکل همدغه د لارې ځکه چې ما خو یو خبره مکله مخکې په دې باندې زه د کلي څو د پم په تفسیرم کړی دا چې دوی د داوود خان په وخت کې د سردار داوود په وخت کې دوی د غزنی مذهبي ډلې د جوړې کړې چې په افغانستان کې لاسوهنه د دوی د لارې وکړي ځکه چې دوی پیدل چې دغه د کم نشنل ګوندونه چې په پښتونخوا کې دوی د ازادۍ لپاره کار کوو او داوود سردار داوود دوی سپورټ کول نو دوی بل لار اور سره نه و چې بل څه وکړي نو دوی هغه ګوندونه هغه ډلې چې دي هغه الته منظمه کولې پاکستان کې او بیا افغانستان ته د جګړې لپاره لګلې خو هغه ډلو په وخت دی په دې سوچ نه کوي چې لکه چې موږ دا څوک د دغه مذهبي دغه لپاره د خچ په افغانستان کې اسلامي حکومت راول چې راسي اول دوه پرتلکو چې په پاکستان کې اسلامي حکومت دی او په افغانستان کې دی دته خو د انګريز قانونو د ډیره د پخانه چلے دو او افغانستان کې د لمړی د اسلامي قانونو دوی په دې سوچ نه کوي خو بس دغه کارت لاس ور اچو ځکه هغه خپل هیواد ته وفادار نه او لکه دغه د دوی په پلمکی یا پلمکی راګیر شلو او د افغانستان د ورانورو کاري شروع کو په وخت کې اوسان نو راغلی زه دا خبره کوم داود وخت خبره کوم نو دا خبره صحیح ده ځکه چې دوی لکه ځد خو خپل تیارې د پښتونخوا کې خودسي ګوندونه وو چې د پښتو ژبې د حاکمیت لپاره د پښتنو د وسایلو د پښتنو لپاره دوی مبارزه کوله او هغه ورنکله بیا بلوچستان او هغه ځنی په وخت کې زندانی کړل ځنی بیا افغانستان ته لاړ هغه ځنی ته سپورټ کېدل په دې کې ځنی بلوچستان ډلې وي اته سندین هم پکې ځنی وو نو دوی سره بل لار نه ونه بیا د مذهبي ډلې د افغانستان کې پاللې چې هلته دوی د ډلو د لارې توران کاری وکړي او اوس د جهاد وخت کې ځاغه خبره نه کوم زه د داوود وخت خبره کوم نو دته د بل رو یو دغه د پښتون زلمی ورو دي ژوندې و سينړې من پښتون سی بالا دي تا هم ژوندې لري نړې من نه نو دته د نور نوم د دغه لیکلې دي نو د سرګندونی ما ځنې ځنې تر واغه سړي دته یو رو ویل دي چې زوارم په دې پروګرام کې برخه واخلم رو د شل چې زما میسنجر ته تاسو میسج وکي یا یو پیغام را ترولېږي زبا در سره به تماس کې شمه به چې سبا یا کوم ورځ باندې دوباره موږ به په ژوندۍ باندې راتلو نو زبا تاسو سره هغه یو ساعت یا د نیمه ګنټه یا نیم ساعت مخکې هغه لینک درولېږم به اوله کې سټوډیو کې خبرو کو به موږ په ژوندۍ باندې راځو نو د سره سن زده دي چې څوک ځکه نه راخلم ځکه ته ځنه ځنه د سې دي چې هغه به لکه څوک نه پیژني به پاس سره راپورته کې به ګډې وړې وای نو مقصد مې د ګډ ورنډه چې کنځلې کوي کنه لکه هغه بل خبره نه دلیل سره نه دغه نه راسن په کنځلو شروع کړي نو ادب خاطر باندې کار نه کوي نو ار څوک چې راځي بس هغه کولی شي ماته میسج وکړي زه به تا غلیم کړو لګم به دماغ لاره پیرا واخلو نو او دا خو ډیر وګت کمنټ دی ځکه دا خو زبنګ تور مخم بندې نو دا ویل مشکل دی دا افریدی ورو لیکي ژوندې وسې مشر نړۍ مننه نو هغه کمنټ کده سه په دریم کې دي تقسیم کړي او لندن دی لیکلې وي یا دا سرګندونه نو به ول زمالو ستلې ډیر وګت دی نو ځکه بس پروگرام ختم ور اساس تر بل ویدو پورې الله جل جلاله اوس پارم خوشاله آرام او سوکاله ژوند لري تر بیا مو پورې الله سپارم د الله جل جلاله په امانت.